السلام علیکم ملګرو، یو درویش نه چاته پوسو کو چې انسان کله الله پاک رانی سي، مطلب انسان دا سه کم غلطیو کی چې الله پاک په پکړ کې راشي او الله پاک رونی سي. درویش ول ډیر خوله جواب ورکړی دی. ویډیو لګ خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ، ځکه دا غلطی چې کمره دا مونږ ټول نن سبا په دې غلطی کې هر انسان انوالو دی او مونږ راغلی هم د الله پاک په پکړ کې یو. که تاسو وګورئ مونږ څومره مشکلاتو سره دوچار یو، نو دا ویډیو د ثواب په نیت باندې خپل هم وګورئ او کې ملګرو سره هم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. درویش نه چاته پوسو کو چې هغه داسې کومه غلطي ده چې انسان الله پاک په هغه غلطۍ باندې رانیسي، په هغه ګناه باندې رانیسي جی. نو هغه درویش ولو فرمایل جی چې قضا عبادتونه شو یا ګنایان شو جی، دې کې الله پاک انسان ته مولت ورکوي، الله پاک انسان ته چانس ورکوي چې یو انسان مونږ قضا کی عبادت د الله پاک نه کوي، نو الله پاک ولا لګ ډیر ریلیکسیشن لګ ډیر مولت ورکوي. او انسان الله د الله پاک په پکړ کې راضی کنه چې کله یو انسان د الله پاک د مخلوق دل ازاری کوي جی، چې کله یو انسان د الله پاک د مخلوق د زړه نه ازار وباسي، چې کله یو الله کله یو انسان د الله پاک د مخلوق حق وخی، چې کله یو انسان د الله پاک مخلوق سره دوکې کوي فریب کوي، نو هغه انسان چې کوم دی بیا د الله پاک په پکړ کې راځي. نو اوس تاسو خپله سوچو کوي چې نن سبا دا دوکه څومره ده، نن سبا دا فریب څومره دی، نن سبا دا دل ازاري څومره ده. او بیا هغه انسان وایي چې یو طرف له خوګوره دل ازاري کوي، دوکه کوي، فریب کوي، د بل انسان حق خوري، او بل طرف ته مطلب الله پاک نه توبه هم نه باسي، او دا ګناه چې کوي دا الله پاک تر هغې نه معاف کوي چې کله دا انسان خپله نه ورغلي او هغه بنده نه معافي نه غوښتي چې د کم بندې دل ازاري کړي، د کم بنده حق یې وخلي، کم بنده سره دوکه کړي، کم بنده سره فریب کړي. نو هغه انسان ته چې تر څو خپله دا انسان نه ورغلي چې ما معاف کوه، ما تا سره دا یا مې رستا زړه ازار کړی، یا مې په تا باندې رحم نه دی کړی، یا مې تا سره دا ظلم کړی دی، نو الله پاک دا ګنایان نه معاف کوي. او دا انسان چې کوم دی اخر د الله پاک په پکړ کې راځي. او چې کله دا انسان وای د الله پاک په پکړ کې راشي، نو د بر زړه هیڅ کله هم سکون نی، دل په دې دنیا باندې هر څه پیکا پیکا شي، کد سره ډیرم دولتي، کد سره ډیر هر چار چا پیر نو کران ګرځي، خو د دنیا با د الله پاک چې سمره هم نعمتونه دې به ته برپور فائدہ نشو چتوله، دل با خپل دولت چې کوم دی به لازغې کیږي، د سکون بنوي جی، د به ټینشن وي دی به هر ټیم د ډیپریشن شکار وي جی. الله پاک چې سمره هم نعمتونه دي اب دې نشو انجوای کوړي، الله پاک په دې په داسې بیماری کې مبتلا کی چې دې به د الله پاک د نعمتونو نه د سره ډیر زیات دولت یا د سره ډله ډیر سکیږي، او دې په داسې بیماری کې الله پاک مبتلا کړي چې دې به سخوړې نشي، د دې به چې سره ډکیږي به دله خن وي، داسې بیماریانه بدله لګي دلی وي جی، او جون چې د کم وي د ډیپریشن د ټینشن شکار بوي. نو دې داسې ګنایاونه مونږ له پکار چې ځانو ساتو، نن سبا را ګنا سمره ډیره زیاتره، د بل بنده حق وخل، بل بنده سره دوکه کول، فریب کول، بے رحمی کول، بل بنده فساد جوړول، نو مطلب دی کې مونږ ټول انوالو یو، ځکه موږ د الله پاک په پکړ کې راغلی یو. نو کوشش وکاو چې دې ګنا نه ځانو ساتو، د بل انسان د لزارې نه ځانو ساتو. ډیره زیاته مننه جی، والسلام.